بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. عزتمند مسلمانانو ورونو او خویندو، امید لرم چې تاسو به روغ جوړ به یئ او خوشحال به یئ. زما د الله رب العزت نه دا دعا ده، دا سوال دی چې تاسو چرته هم یئ، الله رب العزت مو همیشه د پاره روغ جوړ خوشحاله و آباد ساته. آمین. عزتمندو، نن د یوې نوې او خاص وظیفې سره زه ستاسو مخکې حاضر یم. نن درته محترمو د حاجتونو پوره کوونکې یوه خاص مختصره اثر کوونکې وظیفه بیانوم. داسې وظیفه چې د دې په ذریعې سره به تاسو خپل ژوند بدل کړئ او داسې حاجتونه به مو پوره شي چې هغه ناممکن وي، چې په ژوند کې د څه مشکل دی، څه پریشانی ده، ان شاء الله تعالی د دې وظیفې په برکت سره به الله جل شانه د ستاسو دغه حاجتونه پوره کړي. صرف 15 منټه وظیفه ده، لیکن داسې برکات او فواید دي د دې وظیفې چې تاسو ورته حیرانه پاتې شئ. زما عزتمندو، چې چا هم د دې کلمات مبارکه او د وظیفه کړې ده، نو د دې کمالات محسوس کړي دي، حاجتونه پوره شوي دي، مشکلات او پریشانۍ ختمې شوي دي. زما عزتمندو، د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو ټولو ناظرین او سامعینو په خدمت کې دا درخواست دی چې تاسو هسې هم ویډیو ګورئ. په اول ځل باندې مو زما د دې چینل وزټ کړی وي او دا چینل مو لا تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي، نو برای مهرباني دا چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب سره خوا کې د ټلی والا نشان دی، د تاسو کلیک کړئ او سلیکټ آل کړئ، د دې دپاره چې د هر راتلونکي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته ملاویږي. ځکه چې زما عزتمندو، په دې چینل کې زه تاسو ته هر قسم مستند وظایف راوړم. هغه مستند وظایف چې ما له خپلو استادانو د هغې اجازت راکړی دی. د دې نه علاوه زما عزتمندو، زما د حوصله افزایي دپاره ویډیو ضرور لایک کړئ او لاندې کمنټ کې تاسو ماشاءالله، سبحان الله، جزاک الله یا د دې په شان د نور ښکلي ښکلي الفاظ منشن کوي ولیکئ، دې دپاره چې ما له حوصله افزایي ملاویږي او نور ډېر ښکلي ښکلي وظایف زه تاسو ته په دې چینل کې راوړم. زما عزتمندو، که چېرې تاسو دا خاص وظیفه کول غواړئ نو ویډیو اخره پورې وګورئ او سکپ کوئ یې مه. زما عزتمندو، دا ډیره خاص وظیفه ده. دا داسې وظیفه ده چې چا هم دا عمل او وظیفه کړې ده، الله جل شانه د دغه انسان هر ناممکنه حاجتونه پوره کړي دي، مشکلات، پریشانۍ او مصیبتونه ختم شوي دي. زما عزتمندو، مونږ خو وظایف کوو، خو مکمل توجه سره او دیان سره مونږ نه کوو. نو مونږ له پکار ده چې کومه وظیفه هم کوو، مکمل توجه او دیان سره او خاموشۍ سره او په دې یقین باندې چې رب کریم به زما د حاجتونه ضرور پوره کوي، زما د مشکلات به اسانوي. خو زما عزتمندو، دا یو خبره یاد ساتئ چې دې وظیفې اجازت زما د طرف نه صرف د جایز مقاصدو دپاره، د جایز حاجتونو دپاره دی، د ناجایزه کارونو دپاره، د ظلم او زیاتي دپاره تاسو ته هرگز اجازت نشته د دې وظیفې د کولو. لہذا زما عزتمندو، چې مونږ بل مسلمان ته خیر ورسو او ځان ته هم خیر ورسو او بل مسلمان هم د نقصان نه بچ کو. زما عزتمندو، که چاته داسې جایز حاجات را پیښ شوي وي او دغه حاجات لا تر اوسه پورې پوره شوي نه وي، که هغه د کاروبار حوالې سره وي، که د روزګار حوالې سره وي، که د رشتې حوالې سره وي، یا د ستا په هر کار کې رکاوټ وي، بندش وي، او چې کوم کار هم ته کې هغه سمې نه خوري، نو زما عزتمندو دا وظیفه تاسو کوئ. الله جل شانه به د ستاسو دغه رکاوټونه، دغه بندشونه ختم کړي. هر یو کار به مو په داسې طریقه باندې کېږي چې تاسو ورته حیرانه پاتې شئ. زما عزتمندو، د حاجتونو پوره کوونکې دا د الله جل شانه ذات دی. انسان ډېر زیات کمزوری دی، دا انسان هیڅ هم نشي کولی تر څو پورې چې الله جل شانه نه وي غوښتي. خو زما عزتمندو، بس مونږ به دعا کوو چې الله تعالی دې مونږ او تاسو د مخلوق د محتاجۍ نه وباسي.
زما محترمو دا کوم عمل چې زه تاسو ته نن بیانوم دا یو ډیر خاص عمل دی دا ډیر عظیم الشان وظیفه و سرکونکي عمل دی زما عزتمندو تاسو هر ورځ چې په کوم ورځ هم تاسو دا عمل کول غواړئ نو کولی شئ یعنی د دې دپاره څه خاص ورځ مقرر نشته بس چې کله هم تاسو ته حاجت را پیښ شو مشکلاتو کې مصایبو کې پریشانو کې راګیر شوئ نو تاسو دغه ټایم کې دا عمل کولی شئ بس زما عزتمندو ضروری خبره دا ده چې کله تاسو دا وظیفه شروع کوئ او دا وظیفه تاسو کوئ یو داسې ځای به تاسو وګورئ چې ځان ته ځای وي چې هلته تاسو ته مکمل سکون او اطمینان حاصل وي او که چېرې تاسو په اوداسه کې نو دا ډیره بهترینه خبره ده که اودس په حالت کې یعنی چردام په حالت کې تاسو دا وظیفه وکړه د دې اثرات به هم نور الله جل شانه سیوا کی خو کچری زما عزتمندو داسې خلق وي چې هغه بیماران وي زنانه بیماران وي نو بغیر اودس نه هم تاسو دا وظیفه کولی شئ خو غوره دا ده چې د دې لپاره تاسو اودس چردام لازمي وکئ ځکه چې زما عزتمندو چرندام سره به د دې فواید او د دې اثرات نور هم سیوا کیږي اوس زما عزتمندو راځم وظیفې طرف ته مکمل ترتیب او طریقې کار زه تاسو ته بیانوم زما عزتمندو تاسو به یو خاموشه ځای کې به تاسو کینئ او تسبیح به تاسو راواخلئ چې هغې کې 100 دانې وي یا کاونټر باندې تاسو ورته وظیفه کولی شئ نو زما عزتمندو طاق عادت کې به تاسو درود شریف ولولئ اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد تر اخره پورې 3 پیرې یا 15 پیرې یا 9 پیرې و درود شریف ولولئ بیا تاسو ته په سکرین باندې ښکاریږي یا قاضی الحاجات یا قاضی الحاجات اے دا حاجتونو پورا کون کیا اے دا حاجتونو فیصله کون کیا دا به 100 مرتبه 100 پیرې تاسو ولولئ او بیا به اخره کې چې 100 پیرې مخکې درود شریف ویلو هغه عمر به بیا درود شریف تاسو ولولئ ان شاء الله تعالی صرف د یوې ورځې وظیفه ده صرف د یوې ورځې وظیفې سره به الله جل شانه د تاسو تمام حاجتونه زر تر زر پوره کی او په خپل مقاصدو کې به الله جل شانه کامیاب کی بس زما عزتمندو کامل یقین او کامل عمل سره برواسه سره تاسو دا وظیفه وکړئ الله جل شانه په خپل بندګانو باندې ډیر زیات مهربان دی خپل بنده باندې هغه ډیر زیات مهربان دی یو بنده دی هغه لږ عمل مو کی الله جل شانه زر هغه طرف ته متوجي کیږي نو زما عزتمندو چې مونږه جړه فریاد او عاجزي الله جل شانه ته وګو او په عاجزۍ سره مونږه دعاګانې وغواړو ان شاء الله تعالی دا وظیفه به ضرور خپل اثر ښکارا کوي زما عزتمندو امید لرم چې دا ویډیو دا وظیفه مو ډیره زیاته خوښه شي وي که ویډیو مو خوښه شي وي ویډیو لایک چینل سبسکرائب کړئ ملاویږم متاو سره بل ویډیو کې بل وظیفه سره تر هغه وخت پورې مال اجازه راکړئ د لوی الله په امان